پاکستان نو ته د اوکراین خطرناک خبرداري د اوکراین جګړه باندې ولی روسان سترګې پټوي او پاکستان ولی د اوکراین جګړه په ښکارا نشي غندي د بی بی سی خبريال تازه څه ویلي جزئیات په همدغه ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ درانو لیدونکو السلام علیکم اندری ګوریانوف لیکي د روسیې له یرغل څونه وړاندې بزه د مسکو مرکزی سیمې موسکو ورچی کې د ساعتونو لپاره ګرځیدم چیرې چې یو کال زه د بی بی سی دفتر کې اوسېدم او دنده مې ترسره کړه دا د ښار آرامه برخه ده چې زما لپاره د روسیې پیچلې اوس او تیر انځوروي له پیړیو راهیسې د مسکو اوسیدونکي دلته راغلي چې خپل کورونه او کاروبار جوړ کړي او نورو مسایلو کې ښکیل نه شي خپل واکمن پریږدي چې په لوی پړاو کې لوی ارمانونه تعقیب کړي چیرې چې عادي روسانو هیڅکله برخه نه لرله یوه خوا یې د مسکوا سیند او کرملین ماڼۍ پراته دي او بل خوا یې ستالینیت اپارتمانونو ودانۍ او له شور او زوږه ډک د سادویو پر حلقوي سړک د یویشتمې پیړۍ اسمانڅه کې ودانۍ زه تیره فبروري میاشت دلته وم او یو ملګري مې چې د اوکراین دویم لوی ښار خارکیف کې زیږیدلی او اوس یې په مسکو کې کار کوو راته ټیلیفون وکړ او رانه یې وغوښتل چې پوتین به په رښتیا له اوکراین سره جګړه پیل کړي موږ دواړو باور نه کوو چې داسې به وشي خو د روسیې بېرحمه تاوتریخجن تیر ماته ښودله چې جګړه به کیږي زما او زما د بی بی سي همکارانو په ګډون په سلګونه زره روسانو روسیه پرېښوده خو د اکثریت هغو کسانو ژوند چې روسیه کې پاتې شول په ظاهره د تل په څیر وه په ځانګړې توګه لویو ښارونو کې زموږ کورچیې کې اکثره دوکانونه کافي خانې کاروبارونه او بانکونه لا هم خلاص دي ډیر شمیر د مود او فیشن چارو خبریالان او د آی ټي یا ټیکنالوژي برخې متخصصین به وتلي وي خو پر ځایونو یې نور ګمارل شوي دي پلورونکي له لوړو بیه شکایت کوي خو ځایي بدیلونو د وارداتي توکو ځای نیولی د کتاب پلورنځي لا هم د مختلف ډول سرلیکونو کتابونه لري که څه هم نامناسب کتابونه په پلاستیکي پوښونو پلورل کیږي په څو کسو د یو موټر کرایه کول رواج دي خو موټرونه اوس په پراخه کچه چینایي جوړ شوي دي نړیوالو بندیزونو روسیه د 1990 کال په څیر اقتصادي سقوط سره نه ده مخ کړې خو د بلفاسټ مشت روسیا اکاډمیسین الکسان تیتو له قوله روسیه له بحران سره مخامخ ده دا تدریجي ویجاړوونکی بحران دی خو کله نږدې ورته وکتل شي نښې یې ټولو ځایونو کې لیدل کیږي اوکراین پولې ته نږدې بلګارد ښار کې چې د اوکراین جګړه ځپلی ښار خارکیف په 80 کیلومترۍ کې پروت دی ځایي خلک یې اوس د پوځي کاروانونو سره چې د جګړې لومړۍ کرښې پر لور روان وي عادت شوي که پر یوه داسې ښار د روسیې د بمبارۍ له امله پریشانه وي چې ملګري او خپلوان یې پکې ژوند کوي نو دوی هڅه کوي چې ښکاره یې نه کړي یو ملګري مې راته وویل چې د ځایي والي لخوا تنظیم شوي د چیري کوڅې فیسټیوالونو کې په ښه توګه خلک ګډون کوي خو ځایي ډاکتران په ډله ییزه توګه خپلې دندې پرېږدي ځکه روغتونونو ته د جګړې د ټپیانو ډیر شمیر سره د مقابلې توان نه لري د شبکینو کوچني سرحدي ښارګوټي اوسیدونکي د یوازیتوب احساس کوي او په غوسه دي د دغه ښارګوټي یوه کورنۍ چې د سینټ پیترزبرګ لیدو ته راغلې وه حیرانه وه چې هیڅ نه دي بدل شوي په داسې حال کې چې د دوی ژوند ډیر بد اغیزمن شوی دی ماته وویل شول چې د پسکوف هغه سیمه کې چې د استونیا اولتویا سرحدونو ته نږدې ده حالت غمجن دی او ټول داسې کوي چې جګړې سره هیڅ تړاو نه لري ډیر شمیر روسان له سیاست څخه لیرېتوب غوره ګڼي او کرملین یې پریښی چې د دوی لپاره پریکړه وکړي خو سر ټیټ ساتل د خورا ستونزمن اخلاقي جوړجاړي په معنا دی روسان باید دا ومني چې د سرتیرو لپاره دا عادي خبره ده چې ښوونځي ته لاړ شي او خپلو ماشومانو ته ووایي چې جګړه ښه خبره ده دا د مذهبي مشرانو لپاره عادي خبره ده چې د جګړې ملاتړ وکړي او د سولې لپاره دعا بند کړي دا مهمه نه ده چې دوی نور نشي کولی سفر وکړي یا دا پراخې نړۍ برخه واوسي او دا عادي خبره ده چې د جګړې په اړه خپل نظر بیانولو له امله د کلونو لپاره زندان ته لاړ شي دا چې ولې روسان احتجاج نه کوي ښایي د روسیې تاریخ یې ښه ترشیح کړی نه د نظر پوښتنه له هغه وخت راهیسې چې ولسمشر ولادیمیر پوتین واک ته رسېدلی په ډاګه وایي چې غواړي روسیه بیا جوړه کړي چې نړۍ ورته درناوی وکړي ولسمشر پوتین تل د اوکراین جګړه پړه پر لویدیځ اچوي او ځایي رسنۍ هم د ده نظر تکراروي هغه په خپل وینا او مقالو کې څرګنده کړه چې روسیه په نړۍ کې د ختیځ او لویدیځ د وی برخې په توګه یو ځانګړی ځای لري روسیه خپل دودونه مذهب او د چارو د ترسره کولو لپاره خپلې تګلارې لري روسان نظم او کنټرول ته اړتیا لري او د درناوي غوښتنه کوي
روسان له پیړی راهیسی پر همدی باور دی او د دې عقیدی د بدلون لپاره هیڅ ډول اختلاف یا امکان شتون نه لري. د پوتین دالی دلوري بیا لري روسان خپل ازادي او اوکراینیان خپل ژوند له لاسه ورکوي. روسي هر ځل له کلکیچن حالت وروسته سخت ګيري کم کړي. په 1990 کال کې په افغانستان کې لماتي وروسته د ګورباچوف دور راغی. په 1915 کې د جاپان پر وړاندې لماتي وروسته اساسي قانون کې سمونونه رامنځته شول. او په 1855 کې د کریمیا په جګړه کې له ماتې وروسته د غلامانو خلاصون راغی. یوه بیلګه چې د نظر پوښتنې لخوا پیژندل شوې دا ده چې ډیر شمیر روسان وایي چې دوی به د جګړې پای ته رسولو لپاره د سولې د خبرو ملاتړ وکړي، خو تر اوسه څرګنده نه ده چې دوی به خپلواک اوکراین د څه ډول تضمین ورکوي. ژر یا وروسته دا به ځواب ته اړتیا ولري او روسان به د هغه څه سره مخ شي چې د دوی هیواد ترسره کړي دي. بلخوا په پاکستان کې د اوکراین سفیر د پاکستان له حکومت غوښتي چې په ښکاره دي پر اوکراین د روس یرغل وغندي او د اوکراین په معاملې د په نړیوالو کوښښونو کې شامل شي. سفیر مارکیان چوچک وویل پاکستان دی دا اونۍ په ملګرو ملتونو کې د اوکراین په اړه د کېدونکو پریکړو ملاتړ هم وکړي. هغه وویل د اوکراین په اړه پریکړه لیک به د ملګرو ملتونو عمومي غونډې ته وړاندې شي او پکې به په اوکراین کې د امنیت د تامینولو جامع او منصفانه حل غوښتنه وشي. اسلام آباد د اوکراین د جګړې په اړه بې طرفه دریځ خپل کړی. پاکستان تر دې مخکې د اوکراین په اړه په ملګرو ملتونو کې د امریکا له لوري له یوه وړاندې شوي پریکړه لیک سره ملتیا او مخالفت دواړه نه وکړی. پاکستانی چارواکو د اوکراین د غوښتنې په اړه غبرګون نه دی ښودلی. خو بلخوا ملګرو ملتونو د رایو په غوڅ اکثریت پر اوکراین د روسیې یرغل وغنده. د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې هغه پریکړه لیک په غوڅ اکثریت تصویب کړ چې پر اوکراین د روسیې یرغل غندي. دا پریکړه لیک د جګړې درېدو او له اوکراین د روسي ځواکونو د وتلو غوښتنه کوي. یو سل او یو څلوېښت هیوادونو دا پریکړه لیک تایید کړ. 2 ممتنی رای وکارولې او د روسیې په ګډون یوازې او مخالفې رای ورکړې. نیویارک کې د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې کې دغه پریکړه لیک تر رای تر هغې وروسته واچول شوې چې ویانا کې هم د اروپا د امنیت او همکاریو سازمان پارلماني غونډه کې د روسیې د وینا پر مهال ګڼ شمېر استازي له تالاره ووتل. دا پرمختګونه داسې مهال دي چې د جمعې په ورځ پر اوکراین د روسیې یرغل یو کال پوره کیږي. د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلې لخوا تصویب شوي پریکړه لیک کې هر څه ژر د سولې پر ټینګښت ټینګار وشو. دا پریکړه لیک د روسیې لخوا پر خپله خاوره د اوکراین د لاندې شویو سیمو ورګډول ردوي او د دغه هیواد د حاکمیت او ځمکنۍ بشپړتیا ملاتړ کوي. تیر سپتمبر مسکو کې د روسیې پارلمان غړو دې ته رایه ورکړه چې د اوکراین څلور سیمې به د روسیې پر خاوره ورګډېږي. اوس ملګرو ملتونو وغوښتل چې د روسیې فدراتیف باید خپل ټول ځواکونه سملاسي له قید او شرط پرته په بشپړ ډول د اوکراین له خاورې او په نړیواله کچه پر رسمیت د دغه هیواد له پیژندل شویو پولو وباسي. دا پریکړه که څه هم له قانوني اړخه الزامي بڼه نه لري، خو له سیاسي پلوه یې تله درنه ده. پریکړه لیک په غوڅ اکثریت تصویب شو، خو 2 ممتنی رایو کې د چین، هند، سویلي افریقا او ایران په څیر پام وړ رای هم شامل وي. پخپل روسیا، بیلاروس، شمالي کوریا، سوریا، ایریتریا، مالی او نیکاراگوا هغه هیوادونه و چې دغه پریکړه لیک ته یې د مسکو په ملاتړ مخالفې رایې ورکړې. د اوکراین بهرنیو چارو وزیر د میترو کولیبا وایي دغو رایو روښانه کړه چې روسیا باید خپل غیر قانوني یرغل پای ته ورسوي او دا چې د اوکراین ځمکنۍ بشپړتیا بیرته پر ځای شي. هغه پر خپل ټویټر لیکلی تر هغه یو کال وروسته هم چې روسیې بشپړ یرغل پیل کړ، اوکراین سره نړیوال ملاتړ پیاوړی پاتې دی. د ملګرو ملتونو عمومي اسامبلې کې د دغه پریکړه لیک په تړاو د رایو له اچول کېدو وړاندې ویانا کې د اروپا د امنیت او همکاریو سازمان غونډه کې پر دې غوسه وښودل شوه چې ولې د روسیې پلاوي ته ورتګ او دې غونډه کې ګډون لپاره ویزه صادره شوې ده.